عبادت کوي د خپل نکانه عبادت کوي. نو قرآن ځکه خلقکم پسې والذین من قبلکم وایي تاسو یې جوړ کړی یې والذین من قبلکم کسان چې تاسو نه مخکې لعلکم تتقون. دیکھے دا لعل چې ویلې دی دا استعمالیږي په عربی کې د اظهار شک دپاره لیکن کله چې دی ویون کې الله هی لکه دلته کې ویون کې څوک دی الله دی دلته اظهار شک نہیں دلته کې دا د کئی په معنی کئی معنی تاکہ اس لیے د دې دپاره دا فرق کوي. معالم التنزیل کې د دې آیت کریمه لاندې لیکلي دي قال سیبوی پیژنئ که طرح مشهور امام دی اننګي لکه د سیو په شان دی سرو که نه نو ځکه به سیبوی لعل و عسا حرفات ترجن لعل و عسا دا عربی کې استعمالیږي د ترجی امید دپاره. اردو او پښتو والا تر اوسه دا ترجمې کوي لعلکم شاید کہ تم تقوا پاؤ. دا پاگلان دی اللہ شاید مانے نہ گئی اللہ ته علم دے چې دې عقیدې نتیجه سره تقوا. دا انسان چې کله وی لعل دا غیر مراد دی چې شاید لیکن کله چې الله وی لعل وعسى حرفات ترجن دا د امید دو حرفونه دي وهما من الله واجب او چې کله الله دا وی نه دا لازمی دغه د شک معنی نه د یقین په معنی باندې مونږ ویل دا د کئی په معنی کئی معنی تاکہ اس لیے د دې لپاره یا ایو الناس خلقوا عبدوا ربکم عبادت خاص کې یواز رب الله الذي خلقکم هغه ذات چې تاسو جوړ کړی ہے والذین من قبلکم او کسانې جوړ کړو چې تاسو نه مخکې لعلکم تتقون. د دې لپاره چې تاسو متقیان شئ د دې لپاره چې تقوا حاصل کړئ. تقوا بنیاد په څه دی؟ په توحید فی العبادت. نو چې یا رسول الله وي دی متقی یا پیر چې وي دی متقی دی کہ اسلام نشته نه ته متقی ورته څه لګي. لعلکم تتقون لعل دا حرف مشابہ بالفعل تفصیلی کو اس لعل حرف مشابہ بالفعل اور دے وضع کی ترجیح دبارہ امید دبارہ. دو امید رجوع چکم دے کلا دا متکلم دیکھ لکہ سورۃ الشعراء 40 آیت کے راضی لعلنا نتبع السحرۃ او کلا دو امید رجوع مخاطب دیکھ دا مخاطب اغلط تسلی دا پارخ. مثلا اللہ رب العزت کلا موسیٰ ہارون علیہ السلام لے گل سورہ طٰہٰ 44 آیت کرا دی لعلہ یتذکر او یخشا. دلتے کہ لعلہ سمانا دا اللہ لعلہ پدے مانا ہوئی نا امید اور کئی موسیٰ ہارون اللہ استعمال اللہ کئی لیکن سیدنا موسیٰ و سیدنا ہارون لا امید ورکی نداغی امید ورکولو دا پارے دا ویلی دیکھ. دا وضاحتنا مغن اللبیب کشتر دا نحوی خی کتاب دے دے علاقوں کے خلق نبی دینی عربوں کے ٹول جامعاتوں کے دا درسونوں کے ویلیش مغن اللبیب عن کتب الاعاریب مغن اللبیب عن کتب الاعاریب دیر فنی کتاب دے اور کم خلق چې د قرآن خدمت کول غواړي هغې له دې لوستل ضروري دي. اشباح نظائر کے ہم کافی کار کر رہے تاکہ لباب تو رجوع کے زمانے کے گھنے حوالے تاستا ملوشی ہے دیکھ دلتے جوئی لعلہ یتذکر او یخشا. کلا دو امید تعلق
نه متکلم سره او نه مخاطب سره بلکې بل چا سره. لکه سورۃ ہود 12 آیت کې فلعلک تارکم بعض ما یوحی الیک، تا ډېرې ترجمې وکړي لیکن تا لعل معنا ټول عمر همیشه کړ داسې کړه چې کېدی شي. فلعلک تارکم بعض ما یوحی الیک څه معنا؟ الله سے چې شاید ته پرېښودون کې، الله سے فرمایي چې شاید ته پرېښودون کې بعض ما یوحی الیک. دا معنا خلق امید کې استانا چې ته پرېښودون کې د بعض هغه چې تا ته وحی کولی شي. دغه مغنی اللبیب وګوره دا وضاحتونه ټول هغه کړي. نو د لعل استعمالات اخو خیو خو کله کله د امید تعلق چا سره متکلم طرف ته، او کله مخاطب له امید ورکي، او کله د امید تعلق نه متکلم سره یا نه مخاطب سره بلکې دریم کس سره. د لعل معانی وصورخ لمبنے معنا دے کئی د کئی کاف یہ او یہ باندې حمزہ الف کئی دامو جو تا کے وایو تاکہ اس لیے د دې لپاره عربی کې استعمالی گی لعل. دی آیت کریمہ کم دے او دارنگی سورۃ الانعام 155 کے وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. او دا لوی شان والا کتاب دے مونږ نازل کړی دی مبارکون برکتونو والا دی نو د پسې روان شئ. واتقوا دا نه وایي چې دا تش ختم وکړه، فتبعوه واتقوا او یریږئ کم څیز نم چې دی منې کي هغې نه منې شئ. فایده به دا وي لعلکم ترحمون د دې لپاره چې په تاسو رحم وکړی شي. استاد محترم بویل دا د الله د رحم جاذب دی راخکون کې دی. اتباع د الله د کتابو کې لعلکم ترحمون دا سے ډیر ځای ویل دي. سورۃ الانفال 45 آیت کې واذکروا الله کثیرا لعلکم تفلحون، یاد وی الله ډیر ډیر دې لپاره چې کامیاب شئ. سورہ طه کې 44 آیت چې مونږ وویل فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشى، د دې لپاره چې هغه نصیحت والی. دویم دا راځي ترجیح په معنا امید او توقع. امید او توقع، امید او توقع چې سره ساتي نو دا غسیز دیو ساتي چې دا غي طبعا امکان وي. مثلا یو سره په یو لار لړ زه ډیر خوښ شو دی وی کاش چې زه ځل بیا په دې لار راغلی، دا امید خو کېدی شي. خو که یو سره د 80 سال بوډا شي دی وی چې کاش زه بیا ځوان شم، دا ممکن ده؟ الله ته نه ناممکن، خو عمومي طور دا نه کېږي. ترجیح امید او توقع. کہ یو سره وی لعل الشباب یعودو، دا خبره غلطه ده. سورۃ المؤمن 36 اور 37 آیت کے راځي فرعون خپل کاردارانو ته ویل چې تاسو مالا په خټه باندې ور بلکې خخت را جوړ کې خخت قرآن د خخت نوم نه اغسته خو یې خخت را جوړ کې او قدلی یا حامان علی الطین. په هوا بعض خلکو ویل چې پوخ کور کې اوسېدل حرام دي، بس هم حلال حرام دي ځان جوړي هلکه ولې دي دا خخت اول چې کوم دی دا فرعون جوړ کړی. چا وی قرآن کو دا ولیت ذکر نشته، د مخکې نه خدا طریقه وچرته کې ځکه خلکو پېژندل دا بیچارهګان په دې نه پوهېږي چې یو د چا ایجادي او یو دین وي. په دین کې د الله او د رسول نه سوا د بل چا لار نه اتباع نه او پاتې شو دنیایي څیزونه نه خلک د خپل استعمال لپاره اخلي. هر ځای اخلي. مکه مکرمه کې او مدینه منوره کې هوا لوښي نه جوړېدل، جامې به نه ګنډلې کېدې، دا څیزونه خو به ټول بار نه راتلل، ریډي میډ ګارمنټس پر راتلل. اوس هم راځي هلته کې تیار راځي.
د بار نم راځي خو دومره چې عربو خيار شوي دي اوس صحیح سره تیل میل هم شته دی هغې باید څیزونه خپله جوړوي اوس کمبلې خپلې جوړوي نو ډېر څیزونه خپله جوړوي نو که سړی ځان د دې پابند کړي چې زه به د غیر مسلم د لاس جوړ شوی شی نه اخلم نو دا بیا د نبي کریم وسلم جون بازي وایي ای هم بازار ته تلل او د یمن نه او د یو ځای نه بل ځای نه به جامې راتلی به په ځان فټ کولې او چولې په دې وایي تاسو ته ما مخکې وایي اسلامي لباس خبرې مه کوئ اسلامي لباس خو هغې ته وایي چې رسول الله جوړ کړي په خپل لاس او هغه کټ کړي دا قسمه څیزونه نشته شریعت دا ځان ته په زوره کار ګران کړی دی لباس داسې پکار دی چې هغه د سړځۍ او د ګرمۍ نه سړی بچ کوي حسن پکې ومي او عورت پټي مخکې باس ما کړی دی خپل ځای کې بیا راشي نو هغه دغه کار وکړو هغې باندې نو بیا ورپسې څه وایي 36-37 کې لعلی ابلغ الاسباب لعلی ابلغ الاسباب شاید دلته شاید معنی ده ولې فرعون وایي که نه الله نه وایي فرعون وی مالا خخت جوړ کې هغې نه آبادې جوړ کم لعلی ابلغ الاسباب د دې لپاره چې ورسېږم زه لارو ته شاید چې زه ورسېږم لارو ته اسباب السماوات فاطلع الی الہ موسی اسباب السماوات ابن تیمیہ رحم الله لیکلی دی یو ځای چې دا فرعون چې کوم دی که نه په دې صفت باندې الله پوهیو د دې موجوده منکرین او د تعویل کوونکو نه دا پنیز باندې الله کم طرف کې اسباب السماوات او دا اوسنی وی چې نه دي دا اسمان کې چې ثابت کا بره طرف کې جهت ته ولا ثابت نو بیا دعا چې کینې ویلا سوړولې کا تعالی اصل راځي غوړې او د انسان فطرت سره چې کله خبره کوي یا امید کوي نو کوم خاوري زمکه ته ګوري کنه تا چې امید خبره کوي یا سوچ کوي چرته ګوره انساني فطرت سره مزاج چې کله سړی وي الله ګواه دی د لاس کم خواوګد شي ښه ته ځمکې ده عجیبه خلق دی بس دې ته جهاد نه وي خپل دماغ سم کا موږ جهاد نه وایو طرف دی لیکن څنګه دی جهاد چې څوک وي هغه علاج وکړه الیه یصعد الکلم الطیب سمانه ده هغه طرف ته خیجي الکلم الطیب پاک کلمه هغه طرف ته خیجي خیجي کوم خوا زمکه ته کوزي خبره غي دماغ خراب شي غریبانو د الله صفات دغه شان مطابق قرآن مجید کې جدا راځي کلم الله موسی تکلیما او اللہ فرمائی نا دینا ہو من جانب الطور الایمن دا قرآن نے کہنا مابل سے ہوئے من جانب الطور الایمن او دا شجر دا جانب نا طرف دے کہنا قرآن کے سم تحریف ہو غلط بگے ہوئے ہو چکا پڑھ دی اخش عجیبہ خلق دے جہاد میں حد نشتہ رہے کہ داستا دماغ خراب دی دماغ خپل سم کا التا الله کلام کړی دی که نه دی کړی کلم الله موسی تکلیما کلام خوله غواړي که نه غواړي ژبه غواړي که نه غواړي د یو کافر به دا عقیده وي چې د الله خوله او ژبه دي او به کافر وي دا سړی الله به کلام کوي لیکن دې ته نه محتاج طرف نسبت ورته شته لیکن جهت ورته نشي ویلی حرام کې نه خپله معامله خرابه ده نو قرآن کې تحریفات کوي لعلی ابلغ الاسباب اسباب السماوات لارو دا اسمان تا فاطلع الی الہ موسی دیره پارا چې زه ووینم د موسی الہ بیا کارو کسو بیا وینا انی لاظنه ما د دې دروغجن ښکاري خطا نشي اصل کې دا سیاسیان دروغ وایي که نه عجیب و غریب دروغ وایي دا خلکو له غټ بچې لاس کې ورکړي بیا هغه له وایي ټول قرآن وایي چې تا ته سیاسیانو دروغ حال معلوم شي ټول دروغجن خلک ده مغنی اللبیب ابن حشام دلته لیکلي قول فرعون لعلی ابلغ الاسباب انما قاله جهلا داغه جهلا ویلیو یہ افکن ویلیو دروغ ویلیو
د لعل دغه دوه استعمالات شو. درې استعمالات دا د کأن په معنی راځي. کأن معنی مونږ کو گویا کې. سورۃ الشعراء آیت 129 وتتخذون مصانع لعلکم تخلدون. وتتخذون مصانع او تاسو جوړوي محلات. کور جوړي خلق مضبوط کور جوړي ډیره پاره چې بیا په خرچه نشم کوله. خدا سے کور جوړول چې اخلده دا کفار ذهنیت. ته خلود د پاره قران یې کې خلود ویل دی. مضبوط کور نه ویل چې کور داه جوړوم چې ټول عمر بغیندل ته اوسېګم. نو ټول عمر ته کور کې نشه اوسېږي. ستاسو عمر په قبر کې تیریږي او آخري عمر به بیا یا جنت کی یا جهنم کی. خدای د سمولو کوشش وکړه. ټول قوتونه په دې دنیایي کور کې مخرج کا. قرآن دا مطلب دی. دې دا مطلب واه چې نه کور په پوخ نه جوړه. په دې موږ ډېر خبرې کړې دي. په خوا خلک ډېر با حیا خلکو غیرتی خلکو په دې ګودرو کې او خړونو کې وزنانو جامې وینځلې. خدای طریقه بداوه چې یو ورځ یا افتاب معلوم وخت زنانو بالته او پړونه یا کپڑا واچولا پاغلار بیا سوګنت لل. چم کې وخلکو خټې کولې ټولو په ورس کولې. چم سر کې به یو لرګي وندا چولې په کې به یو لپټه جوړندو. دا چم کسان هم بیا لنتل. دا اوس کم دور کې یو دلته یاد ہے کہ زنانه وینه موبایل براغسی تصویر وو بس. دا وخت جدا دی. دې کې دا قسم خبره مخه خلکو ته. زنانه وټول دیوال نه لیول بر چت وختلې نارینه ونو وسراړو. کلی میاس کې به چې کوم دې کارونه کول والله کې دا ورته قتل نه راسي. اوس خدا کم دور کې چې مونږ تیریږو الله دې خیر کوي دې ورسته وسط راځي. دې کې دا دعوت مور کوي خلکو له په خوا خوري فری وي. ته اوس خوره په فری راغوښتې شي. فری خوره وګه مفت خوره وګه نن چې چا پټې نه خوره پیسو نه اخلي. دومره پیسې وچا سره چې خوره دې ماخلي بیا دې کور ته وړیم پګاړي. خدای چې یو سړی یو ځل ځان مقروض کې او پوخ کور جوړ کړي. چتونه په خوا خرابو بیدل بازارانه بخته خټه مټه وکولې چاونه کتل. اوس خدای بارو خې نه پتا ورته لګي. الا چت زنانو خې جو چې پای پرده نه. نو ته به وینې سوا فیسبوک بساړه کی استاد لور ته تصویر نه استاد خځه تصویر. یو سړی چې د خپل زمانه خلق نه پیژني فهو جاهلون. دا جاهل دی. شامل کلی د خپل کتاب کې چې د خپل زمانه خلق نه پیژنې دا غي د کردار نه واقف نه تعلم نه. نن دا زړې کیسه مګو خلکو ته چې کور جی دومره بسته چې پتا سسیږي نه. اسه وختو وزې خپوخ جوړ کا چې ځان ته بیغمه کړی دی. دا سیخونه غستل او دا په لکونو روپې لګول الله چابلارو ګرو. دا هغه وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم محض دې لپاره چې دنیا سره خلک زلو نه لګي هغه لپاره دا قسمه فرامین کول. اوس ته پوخ کور جوړ کا لیکن پای کې ظلم لګاو. ټیک دا وستا ګناه نه کړ. خو کدا د خور کور جوړ کړل او دنیا پر د زړه لګول دي. دنیا پر لګول څه مطلب جمعات ته ناراضي. نو کته کچا کور کې اوسېږي د ګناه. اصل مقصد خلکو یې کې چې اصل مقصد پکې سره. اصل مقصد ہے کہ دا غره چې تای پر دم رزلو لګي چې ته نه الله پیژنې نه رسول پیژنې نه په قران او په حدیث عمل کې نه د زړه کړه ټیم شته. مدا کته په تامبو کې موسیږي او دا کردار دی. نو که ستا کور پوغ دی او که کچره تاسو څه فائدہ نشته. تتخذون مصانع لعلکم تخلدون. تاسو خیال سره کانکم تخلدون گویا کہ تاسو به همیشه دلته کې حلال حرام تمیز نه کوي. خلک ځان له کور جوړي. رشوتونو باندې پیسې واخلي ریټایر شي ځان له کور جوړ کې پاره ولي کې هاذا من فضل ربي. یعنی دا رشوت پیسو د فضل ربي وایي. خکار دی بس.
یو قوم چې رشوت ته چای پانی وایي ته به څه وایي دا راټول کوي نه خالي څوک نشته په لمن یې لمونځ کوي هغه هم دا شیطاني کوي سکولونو والا موږ خو بلا مو د سکولونو کې هم ټیچنګ کړی کالج کې هم کړی دی یونیورسټۍ کې هم کړی موږ ته چې شاګرد نه دی چې استاد جي یا سر ته به نن زما میل میخ هېڅوک نه خو د امتحان ورځې شي د بهر نه کسان راځي د پښتو ملک دی که نه میلمانه دي دا څه شی دی دا خو دا ټول پبلک سکولونو والا به دی کې ګرفتار دي حال یې اغوستي پیسو باندې ټول په فرسټ کلاس پاس شي نو چې انټري ټیسټ کې داخل شي نو ټول فیل شي ټول انټري ټیسټ کې فیل کېږي ولې دا زموږ یو ملګری کالج کې الله دې ښه ساتي طاهر صاحب د ګجرات بشخاري کو مردان کې اوسېده ما د یو ډاکټر صاحب دا لطیفه مال ته وکړه داسې نو ما ته یې وایي چې زه ورته خپله یو تجربه ښیم وي زما ماشوم وه یو امتحان کې به فسټ راتله په بل کې سیکنډ په بل کې تړ نو بل کې بیا فسټ سیکنډ تړ ما چې عجیبه کار دی خلک مخکې دي د فسټ سیکنډ تړ فسټ سیکنډ تړ وي زه اسکول ته راغی لړم پبلک سکول نو په کلاس کې کسان درې وو سار ما سره ملګري خبره کول نه مې زموږ تباهي هم په دې باندې را چې ایجوکیشن هم روزګار شو تعلیم خو د انسان بنیادی حق دی صحت د انسان بنیادی حق دی هغه هم روزګار شو دی کې به خاورې راشي علم دی کې هېڅ نه راځي دا ټوله دنیا دی لعنت کې او دا نقصان چې کوم دی زموږ د حکومتونو دی عرب هم دې مصیبت کې گرفتار شوي دي کله نه چې دا ذمہ داری د ګورنمنټ وه هر څه سمو دا طبقاتي تقسیم دپاره دا شی جوړ شوی دا به ټول عمر دا نه ختمېږي اوس د دې مطلب دا دی چې د غریب سړی د چمیار زوی به همیشه چمیاري او د کولال زوی به همیشه کولاري او د بټو صاحب زوی به همیشه بټو صاحب ہمیشہ بدا گئی کہ تم کتنے بٹو مارو گے ہر گھر سے بٹو نکلے گا دا ټول لري طبقاتی نظام د دې د مدرسې نه صرف مدرسې والو وځي او د سکول نه صرف سکول والو وځي مدرسې نه عصري علوم والو نه وت او دلته نه څوک عالم پیدا نه شو دا ډېره درد خبره ده هغه هم یو وخت و چې خلکو به حدیث هم وی قرآن به هم وی نو هلته کې به کیمیا هم زده کوله کیمسټري به هم زده کوله بیالوجي به هم وی هایجین به هم وی مشرانو ټول دغه ویل به دا طبقاتي تقسیم را دا نه ختمېږي اوس د دې له یا عمر بن خطاب پکار دی یا عمر بن عبدالعزیز پکار دی دا په دې موجودو خلکو نه کېږي دا پیداوار د دې نظام دی څلورم استفهام انکاري دپاره راځي تپوس چې پای کې انکاری تو تپوس چې کله انکاری شي نو مطلب دا دی چې تپوس نه دی مطلب لکا سورۃ الطلاق لمنی یاد کے جیسے لکا لا تدری لعل اللہ یحدث بعد ذلک امرا تا تا پتہ نشته چې دې درستو با الله بل سکار پیدا کی تا تا پتہ نشته پتہ شته چې الله بل سکی یا سورۃ عبس کے دریم آیت کے وما یدریک لعلہ یزکا او تا ته څه پته ده چې دې به پاک نفس جوړ شي لعلہ یزکا دا معنی وجوہ القرآن کی لکلی حیری صفحہ 365 کے لعلکم تتقون معنی سشوا دے معنی شوا کئی تتقو دے دا پارا چه تاسو پرہیزگار شے تقوی بنیاد پسیشی شو تا اللہ پا توحید باندے ترکه مې پورې چې یو سړي په عقیده کې د الله یووالی نه راغلی اعمالو کې نه راغلی عباداتو کې نه راغلی نو دی متقی نه دی الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء الذي جعل لكم الارض فراشا ارض زمکه دی وس
د ځمکې مختلف قسمونه دي، دنیایي ځمکه، د فلسطین ځمکه، د فلان ځای ځمکه، فلان ځای. الذي جعل لكم الارض فراشا، هغه ذات چې پیدا کړی دا ستاسو لپاره ځمکه، جوړه کړې دا ستاسو لپاره ځمکه، فراشن جعل خلق په معنی ویل شي. دا دریم دلیل دی عقلی. فراشن، فراش بمعنی مفروش، فراش بمعنی مفروش، غوړول شوی، هغه غوړېدلې ده. مفتی احمد شفیع رحم الله دلته لیکلي دي د آیت لاندې چې قرآن ځمکې ته مفروش وایي فراش، لیکن د دې دا مطلب نه دی، د دې نه دا نتیجه اخذ کول نه دي صحیح چې ځمکه د غونډ نه وي. زموږ خلک خو دا استدلال کوي چې قرآن وی غوړولی شوی ده، نو شی دی غونډ مي او خوره دې مي که نه، دې کې څه ګران دی؟ لکه یو سړی یو 20 یا 25 فٹ یا 30 فٹ یو بال جوړ کړي، نو د هغې دا خور دی که نه دی؟ ټول خور دی، ډپې پکې نشته دی. فراش دغې دی مفروش، خور کړی شوی، فیریشین خور کړی شوی. فیریشین هغه چاته هم وایي چې هغه خور وي بستره باندې. نو فراش بمعنی مفروش. امام راغب المفردات کی لکلی دی ای ذللها ولم یجعلها نائیتا لا یمکن الاستقرار علیها. هغه بل معنی کوي د فراش، هغه ذات جوړ کړی دا ستا دپاره ځمکه، فراشن، فراشن معنی تابع، تابع فرمان. زال لام لام فرمان بردارے تو ہوئی. ذللها دے استاسو تابع کړی ده. ولم یجعلها نائیتا، او دای چې کوم دی سخت نه ده پیدا کړی، دا سم نه ده چې لا یمکن الاستقرار علیها، چې په دې باندې ټینګېدل یا ایسارېدل ګنې ممکن نه وي، داسې نه ده کړی. دې ته فراش وایي، غوړولی شوی. بستره ورته مه وایه مانه. طلایت هم فراش په دې وجه وایي چې خلک هغه خوره کي، نو هغې ته فایده اخلي. چې خوره نه وي نو بیا خو هغه د هغې کار نه کوي، د بالغ کار کوي. بیا چې راغونډی کړي حمله ته یې کېدی، نو بیا فراش نه وي. فراش هغه وخت کې چې کله ته خوره کې او خپل هم په هغې اوږد اوږد شی، نو اوس پته ولګېده چې او دی د خورېدو کار وکړو. هغه ذات جعل لکم الارض، جوړه کړې دا ستا دپاره ځمکه، فراشن غوړولی شوې. او څلورم دلیل عقلي والسماء بناء، او اسمان چت، اسمان چت دی. او وروستو قرآن به د دې تعریف کوي چې یو خدای چې دا محفوظ دی، شلیږي نه، سقف محفوظه. سما سره سقف محفوظ، شلیږي نه. البته چې کله قیامت راشي نو دا بیا واهشي، کمزورې بشي، او بشلیږي. اذا السماء انشقت، اسمان به وشلیږي، مخکې دا نشلیږي. بل لای چې په دې کې وجعلنا فیها مصابیح، دې کې الله ډیوې ایښي دي ستورو ته، نور ته، سپوږمۍ ته، د رڼا د آلات چې دي دې ټول ته مصابیح وایي. د دې فایدې خلقو ته ښکاري که نه؟ بعضې ستوري اسمان نه لاندې دي، بعضې ستوري اسمانونو کې دي. نور ستوري، سپوږمۍ، دا ټول اسمان کې نه دي، څه اسمان کې دي، څه د اسمان نه لاندې دي. شمس چې کوم دی د حدیث مطابق څلورم اسمان کې دی. سپوږمۍ هم کوم ځای ده؟ اسمان کې دننه ده که اسمان نه ښکته ده؟ اسمان نه ښکته ده، لیکن هغې ته اسمان کې ولې وایي؟ پورته طرف کې ده، ځکه ورته خلک وي اسمان کې ده. د اسمانونو وجود شفاف دی، شیشې په شانته دی.
په دې وجه باندې مونږ ته د اوم اسمان ستوري مخکته ښکاري د شفافیت ته وجه دا تفصیل حدیث وګورئ چې اسمانونه ټول شفاف دي د سیدنا علی مسعود رضی الله عنه روایت اسمانونه شفاف دي د دې وجه د بر رڼاګانې ټول ښکته راځي بعضې ټمټمات ستارې رفتارې تیزي نو موږ ته د هغې چې کومه رڼا راځي نو هغه لږه راشي نو دا یي دغه امره نه دا خو یي ډېره خو راتلو کې رسېدو عقلي اعتراض ته دغه عقلي اعتراض دی او د اسمان د شفافیت قول خو موږ د حدیث توجه دا شفاف اجسام دي والسماء بناء اسمان چت او دا راسه عجیبه چت ته چې ستن ورته نشته ده مونږ چې یو پینځه غدا لنټر جوړو نه پکې سخورته یې کنه دیوال نه ورته میاس کې پکې چرته بل سمي بیمم پکې بعضې بیمان داسې چې بعضې بیم پکې نشته وړه کم عقل سړی کنه بیم پکې خو بر وخلی یعنی هغه بیم داسې جوړ کړي چې د اطرافو نه راخ کې نه بر وخیږي دا بره سیمټو کې پټ شي خلکو ته نه ښکاري وایي دا دومره لوی پول دی او پکې دغه نشته دی که نه بیم پکې نشته بیم پکې شته خو ښکاري نه او انساني خو دومره کمزوری دی لیکن الله دومره عظیم الشان شی جوړ کړی دی په اربونه میله مزل وکړه دا که اسمان که ځمکه وایي حیران به چې پاک رب دا یې څه جوړ کړی ستړی شي سړی په ګرځېدو باندې قرآن خو ځکه دعوت ورکړی دی چې ځای یو نظر وګوره بیا وګوره فرجع البصر کرتین بار وګوره هل ترى من فطور ته په اسمان کې چودلی پینې چرته کې او دې کې څه چودې مودیم نشته دی دا الله قدرتونه دي او دا دعوت نه کوي انسان ته چې مشاهده وکړه دا یې مشاهدې ته ساینس وایي تاسو وایي ساینس کفر ساینس کفر نه مشاهده وکړه د کائناتو په دې باندې خلکو خپل معلومات بیا لیکلي چې ما څنګه مشاهده وکړه اسمان مې څنګه وکړه ځمکه مې څنګه وکړه خارزمي کتابونه وګورئ بوری سینا کتابونه وګورئ امام رازي کتابونه وګورئ دا هم دا کتابونه یې د دې نه خلک وړي دي اقلیدس کتابونه وګورئ خلک وړي دي او پای باندې هغې د خپل علم بنیاد کېښود مونږ ته څه شی راکړه مونږ نه خو دین پاتې شوی دی دین ته څوک نه راځي او هغه د خپل آبا او اجداد چې کوم علم او ساینس حکمت هغه مونږ نه هلته لاړو البته د هغې کوم بربنډتوب چې نه مونږ له راغی اخلاقي کمزورۍ مونږ ته راوباسلی او زمونږ کمالات هغې وړل دې ته ملا تړل پکار دي په جړلو څه نه کېږي ملا تړل پکار دي سړی څه نه څه علوم څه خدمت خو وکړي که نه هر سړی دی خپله برخه حصه د دین د خدمت یا دنیا د خدمت وکړي نو شاید چېرته کې سل 2 کاله پس 200 کاله پس د مسلمانو حالت ټیک شي خو مایوسۍ ته نه یې تلل پکار خپل برخه باندې د چا چې څومره توفیق الله ورکړی دی هغه خدمت دې وکړي والسماء بناء وانزل من السماء ماء پنځم دلیل انزل ينزل راورول پاس نه راتلو ته انزال وای وانزل من السماء ماء وانزل راورول دي من السماء د بره طرفنا ماء وبو سورۃ الواقع آیت مونږ پیش کړو مخکې چې انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون آیت کریمه آلته کې 68 نه 70 پورې بیا ځان لوګ وره الله تپوس کوي د باران په باره کې اوبو په باره کې چې آیا تاسو سوچ کړی افرایتم الماء الذي تشربون کومه اوبه چې تاسو سکئ دې باره کې سوچ کړی انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون آیا دا تاسو د درنو وریځونه راورولې دي او کومګه راورو بیا ویلو نشاء جعلناه اجاجا کچره مونږه غواړو دا به اجاج شي ترخې وشي شکر ولې نه ادا کوي تا چې اوبه وڅښه نو شکر هم چېرته ویلي الحمدلله هم ویلي
وینا هیڅوک نه وایي دی عمل ته تیار شي. قرآن هلته ویلي دي که نه چې کله دی اوبه وڅښلې الحمدلله ووایه. الله به ستا نعمت نور ډېر کړي که نه د تندې نه به چېرته نه مرې. وانزل من السماء ماء راورولي دي د برې نه اوبه فاخرج به نو راوباسي په دې باندې من الثمرات رزقا لکم. فاخرج به اخرجا راوباسي ځمکې نه راوباسي به د دې اوبو په ذریعه باندې من الثمرات الثمرات د الثمرتو جمع ده. الثاء والميم والراء اصل واحد سے میم اور دا یو اصل ہے. وهو شیء دا هغه سیستویلی شي یتولد عن شیء متجمعا چې د جمع په صورت کې د ځمکې نه راخیږي. دا بوټي چې راخیږي تا کتلی څنګه راخیږي په دې زمیندار پوهېږي. زمیندار وایي یو د ځمکې خپل بچي یو پردي بچي. نو د هغې خپل بچي چې راخیږي څنګه یو یو راخیږي که نه سمه ځای لکه رړی ته ورولې ځمکې ته چې د رړی بوټي راخیږي نو څو راخیږي په یو ځای. قرآن دغه ویل غواړي دې ته ثمرات وایي. ثمرات میوو ته نه وایي. الثمرات دلته غلو ته وایي. فاخرج به نروباسی په دې باندې من الثمرات. امام راغب څه وایي هغه وایي الثمر اسم لكل ما يتعاطى من اعمال الشجر. د ونو بوټو نه چې کوم شی د خوراکي نه هغې ته ثمرات وایي. ونې بوټي د هغې د خوراک چې کوم شی نه ته به ثمره وایي. دلته زموږ معنی خلک ثمرات میوې وکړي بیا ونخلي په اوبو یوازې میوې راخیږي. او بل چې میوې په اوبو راخیږي نه یو خپل یو فصل یې هغه میوه چې کله بوټي پوخ شي د 5 کالو 6 کال ته بوټي ورسي هغې نه وروسته په موسم کې د هغې ګل راځي د ګل نه وروسته میوه راځي. دا ډېر ناقص معنی ده. زمینداري به یې شاید لیدلی نه زمینداري لیدلی وی نو بیا داسې خو به یې نه وی کړی. لکه مالټې کله میوه نیسي د باران په ګلو نیسي نه. قرآن چې څه ویل غواړي هغه بوټي یادوي. ثمرات د دې ښه معنی چې کوم ده هغه غلې وکړه نو کار به سمي. د ثمرات قرآن مجید کې څلور استعمالات دي. یو استعمال دی اناج د خوراک څیزونه اوس میوه ده دال دی هر څه شی دی د خوراک چې څه شی دی هغې ته وایي ثمرات. لکه فاخرج به نروباسي په دې باندې من الثمرات د رزقونو نه د خوراکونو نه د غلو نه رزقا لکم ستاسو د خوړلو دپاره. رزق خوړل ته وایي. ستا د خوراک دپاره الله غلې راوباسي. دویم کله دا اولاد ته وایي. الاولاد الصغار ماشومان بچي. سورة البقرہ آیت 155 کې وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ او خامخا مونږ به ستاسو ابتلا کوو بشیء من الخوف په معمولي غوندې یره باندې والجوع او په لوږه باندې ونقص من الاموال او په کمي د مالونو والانفس او د نفسونو والثمرات. ثمرات خو مال کې داخل دي. نقص من الاموال الانفس نه مراد الاولاد الصغار. کله کله الله انسان له ماشومان ډور کوي نه چې نه ورکوي نو خلک به څه وایي دا سپیره ده که نه سپیرو سړي ته چا سپیره ونه وایي چې دې سپیره بچي نه کېږي. خو دا ټول نقایص پښتنو په نظ باندې ښځو کې ظلم مه کوئ. دا کله کله څه جنسي مسایل یې الله کمی پیدا کړي هغې دپاره ښه ده چې سړی ټیسټ وکړي د میل او فیمیل ټیسټ وکړي او چې کم ځای کمزوري ده د هغې علاج کېږي الله په فضل. ډېر کم کوزبۍ چا به نه کېږي اکثر و بیشتر علاج کېږي. خدا سپیره نه بني آدم. رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه ټول نه پسندیده ښځه سیده عائشه رضی الله عنها ده. هغې له الله ډو بچی نه دی ورکړی. څوک دا ویلي چې عائشه سپیره نه پښتانه به یې ووایي
ځکه دی په دې ډو خوش نه دی غرض وي اولاد نه کېدل د سپیروالي علامت نه دی دا غلط کارونه مه کوئ خلق کنټرول ساتئ دا د الله خصوصیت دی د هغه خدایتوب دی الوهیت دی یهب لمن یشاء اناثا هغه رب چاله تشې لوڼه ورکوي د چا چې تشې لوڼه کېږي نه خلک هغې ته څه وایي بیا هغه هم ستومانه شي وي رب زوی یې نه راکړي نو نه درکړي ګلاس ورسره لګاس بیا خو هغه اله پاتې نه شو دا خو د هغه الوهیت دی ورکوي به یهب لمن یشاء اناثا او داسې اکثر یې ځکه دا مخکې کړي دي خو عجیبه خبره ده د ښځې هم چې لوري شي نه بې خپوي ته په خپله ښځه یاست ته ولې ښځو سره نه لګي انسان دومره کم عقل دی نارینه اولاد چاله څه ورکوي دا دې د منفي سوچ وي د خالق په تقسیم رضا شه د مسلمان کار څه شی دی رضا بالقضا د رب په فیصله رضا کېدل سپک مه ګوره جاده او چا نارینه اولاد ډېري د لوی خدای کې څه نشته دی که الله یې دا ټول والي بیا اوسه کوي دا څیزونه غلط دي دا مه کوئ یهب لمن یشاء اناثا ویهب لمن یشاء الذکور او چاله تش نارینه ورکړي نو بس هغه چې هر ځل امید راځي نه دی چې کاش زما لور شوی انسان په یو کې انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا کسی هم ویل مضمون هم ویل چې تل سمجھو مات د کله یو شی غورځي کله بل شی اسوک پکې عقل هم غورځي چې عقل مې نه پکار کما عقل خو ما مونږ ته وجه خراب باندې نو خو چې خلکو خرڅ کنه بیا ورته پته لګي چې هو عقل هم څه شی څه شی الله چې ورګي بس صحیح ده پاغه باندې د بل حصول کوشش کوا شریعت دغه وي د بل حاصل اولو کوشش کوا لیکن الله چې صدرګي پاغه راضي دا مسلمان شان ده بیا دریم دا وایي چې او یزوجهم ذکرانا و اناثا چاله نارینه او زنانه دواړه ورکړي دا څلورم ویجعل من یشاء عقیما او چا باره کې چې فیصله وکړي هغه شنډ کړي کله سړی شنډ کړي او کله ښځه شنډ کړي نو عقم بانجپن څه موروثي او څه غیر موروثي د موروثي علاج نه کېږي او د غیر موروثي علاج کېږي بعض سپرم زوی هغه مري را مریخ هغې لپاره مستقل علاجونه دي ډېر په اسانه کېږي ډېرې پیسې په هغې نه لګي حکیمان له پکار چې پیسې لګي کمې واخلي حکیمان په 100,000 او 50,000 روپۍ باندې علاج کوي ښه نه کوي نارینه طرف ته مسله یې نو پکار دی چې دی هغه څیزونه خوري چې هغې ته مونږ مغلظ وایو لکه جوارش مغلظ حبوب مغلظ لبوب اعظم ټایپ څیزونه دا خوړل شروع کړي دې سره د پیازو استعمال وکړي او د کجورو استعمال وکړي نو انشاءالله سپرمز به الله نه مړوي دا د هغې علاج طریقه ده او زنانو دپاره چې وي مثلا نو هغه د هغې اکثر د مینسز مسله وي اول هغه ټایم ته کول غواړي هغه ټایم ته کېږي څه څیز باندې خاتوني باندې ټایم ته کېږي مستورین یو دوايي د پاغې باندې ټایم ته کېږي نیسا ګولې دي نیسا همدرد هغې باندې دا ټایم ته شي بیا د هغې لیکوري یا کنټرول کول پکاري نه نه انشاءالله رستو الله به اولاد ورکړي دا دواړه طریقې د علاج دې کې څه مشکل نشته همیش دپاره طب یونانی تقریبا ختمېدو کرے د هغې وجه دا ده چې دا علاج مسلمانان یې کوي هم نه ځکه دیو د نشې عادت دي که نه انګریزي دوايي والا کې 2 منټه پس دې ټیکي نو چې هغه نشه کوزه شي نه بیا ټوپونه وایي نو دا شی غلط دی او بل لا چې دا دوا نه د ګردو نه وځي بیا اکثر ګردې په دې وجه بیماری ښه طب په دې کې یوناني دی دا اسلامي طب نه وایي ها دا ګپ مه لګوه اسلامي طب نه دا یوناني طب دی
دومره دا چې عربو به دغه استعمالو رسول الله صلی الله علیه وسلم استعمالو نه په دې ورته خلک اسلامي وایي دا اسلامي طب نه دی یوناني طب نه دی دې کې فایدې ډېرې دي ډېرې زیاتې فایدې دي پکې خو د دې چې کم کوونکي دي یا خو هغه 2 نمبري ویلې نه پوهېږي پې نه او دې زمانه کې چې کم دی نو ګران پوشي دي لکه یو بیمار نه 20,000 او 25,000 او 30,000 روپے اخلي حاله ټوټل دوايي وې یا دو 1200 یا 1300 دا ظلمونه کوي خلک ظلم نه پکار درست طریقې سره علاج کول پکار دي او موږ چې دا علاجونه چا تکړی د الله په فضل هغه بے اولاد نه دی پاتې شو بیماره وجه قتل غواړي که بل فرض بیخیم لئی نو هغې د پارم طریقې په بار کې یو انسان کې الله دا کمی پیدا کړې ده نو د سپیره نه دی دا سوچ مه کوئ دا غلط نو کله الله ورکي نو ویخلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم له اولاد ورکړو نارینه مو زنانه مو خو تا سوچ کړی چې د هغه یو اولاد ځواني والي ته نه رسېدلی نارینه ځکه قرآن فرمایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم دا خو نارینه بچي وو قاسم او طیب او طاهر او عبدالله او ابراهیم و دیکھو یو بالغ والی ته نه رسېدلی نو دا د کمال خبره نه ده چې چا اولاد غنې بالغان شو دا کمالي سړی دی دا د الله دین دی هغه له نه ورکول او موږ له راکوي هغه له ژوندي نه پایول او موږ له ژوندي پایي که یو سړی دا وایي چې زه ډېر لوی سړی یم ځکه زما اولاد ژوندی پایېږي دا څه خر دی دا د الله دین دی زکریا علیہ السلام له نه ورکو 80 کالو پورې نه ورکو اچرته ګستاخ و چا یا بے ادب نه 80 کاله پسې هغه اولاد ورکړل دي ته د الله ورکړو وی الله په جنه دلته کې الثمرات مراد الاولاد الصغار ده یعنی تاسو نوا ماشومان بچی اخلم نو ماشومان بچی چې ته اخلي نو خلک ولا مور ته مرسټه وي دا خذ ته وای دا قسمه جمله مو وای دا کفر الفاظ دي دا وی لکه د مار په شان خپل بچی خوري دا دې پیدا کړو چې دې خور خزو باندې ډېر د مهنت ضرورت دی چې د هغې عقاید سم شي خولې یې سمې شي خولې یې نه کاري دریم دا میوو ته وایي پھل چې ورته مونږ وایو سورة الانعام میوې بیا 2 قسمه یي که نه یو ته ثمرات وایي او بل ته فواکه وایي ثمرات او فواکه کې څه فرق دي دا کومې لوندې میوې چې مونږ خورو دا ثمرات دي لکه عام شو دا کومې میوې چې ورته مونږ وایو نو دا ثمرات دي او کوم چې هغه وچ خوړی شي وچه میوه چې ورته مونږ وایو نه یې ته فواکه وایي فواکه د جوړونو په دردونو کې د جوړ درد چې د مالدارو خلکو پې کې بنیادی کردار د څه شي دی د فواکه زمونږ خلک یې که نه کمزوري شوي نه اولاد پې مینه کوي بادام پې جي وخوروی دا چلو کړی دا چلو هغه ازمولی شي اوس او چې کله مقدار یې د په وجود کې ډېر شي نو برابر شو عجیب و غریب کار دی چې د کم سیز د خوړلو دی ولا نه ورکوي بدل لوندې میوې وخوروه وجه به مه خوروه او بل دا چې دا ځوانان هم اکثر دومره پلي وخوري که ځان یې پې موړ کړي ځان پې موړ کړي د شپې به کار خراب شي دا فواکه دي فواکه هغې ته وایي چې خلک مزه اخلي په 3 دانې وري بس بیا چھوټي کړي بادام بوالي او پوجي ما په بادام وخوړل څه فایده یې ونه کړل تا څنګه وخوړل ټول یې په یو ځای خوړلي په د الله بنده دا فاکهه ده دې نه خلک مزه خوري دا دروازې خلک 2 دانې خوري 2 دانې خوري او پنار یې خوري نو بیا ته ګوره یو پو وخوره په پده یو پوه د خوراک چلو هم خلکو ته خیر سورځي نه چاله یعنې په فواکه او په اناج کې په فرق نه پوهېږي چې دا فواکه دي دا د مزې دپاره خوړل دي ثمرات چې کومي دا په مړه خوړلي او فواکه په ناره خوړلي
نو میوے او پھل چې ورته مونږ وایو قرآن دیتا ثمرات وی ثمر. سورۃ الانعام 141 کې کلوا من ثمره اذا ثمر، خورئ تاسو د دې د میوو نه کله چې دا میوې ونیسي. میوې مختلف قسمه یې سکورونو کېږي، لکه بیرې د څوک میوه نه وایي، حال دی چې بیره میوه ده، او خاص کر د پړپوس د امراضو دپاره بنیادي چیز ده. د پړپوس امراضو دپاره بهر لټول نه ښه چیز دی، د قبض ماتولو دپاره بیره لټول نه ښه چیز دی. خو دومره چې خلک هغه زمونږ یو ملګری او صفات شوی الله دې وبخي مصطفی صاحب، د هغه هم ډېرې ښې ښې لطیفې وې د ځنډو. هغه وایي خلک امرود خوري، لوکاټ خوري، لوکاټ. نو مشهوره کړې دا چې لوکاټ خورې که نه نو بیا په تا دستونه لګي. ما به ویل مونږ ته مور وایي چې د غلا لوکاټ خورې بیا په سړي دستونه لګي، چې د غلا لوکاټ نه خورې بیا دستونه نه لګي. د غلا لوکاټ خلک څه وخت کې خوري، خو غرمه کې ځي او لوکاټ کې شوکۍ خوري نه، دا ګرم وي، د خېټه ګرمه شي دستونه پې ولګي. او چې کور یې خورې نو بیا دستونه نه لګي، ځکه چې کور ته یې ته راوړې نو پاک به یې کړې، نو فرج کې به یې کښېږدې، یخ به یې کړې نو بیا به یې خورې. نو زموږ د خلکو دا معلومات کمي، دا لو کاټ دی اصل کې. ګرمۍ کې یو مسله پیښېږي سن سټوک د وجې، لو لګي سړي ته، رګونه یې د شا ګرم شي د سټ ته لو لګي، لو هغې د وجې دستونه هم لګي. خلق خو پوهېږي نه دی وي دا میوه نه ده، خو موسم یې مونده دی. انا لله و انا الیه راجعون. ته د الله په ترسیم څه پوهېږي. لو لګي انسان ته جون جولائی کې، والله لو لوکاټ پیدا کوي په دغه موسم کې. چې دا لو ولګي دا د هغې علاج دی، او چې ته یې مخکې وخورې بیا به لو نه لګي. او د هغې دویمه طریقه هغه ده چې سړی سر باندې پټکې داسې وتړي چې سټ باندې لګل شمله پاتې شي. د سټ دا شمله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د اوږو ترمنځ پورې بتله دا دې دپاره وه چې سن سټوک نه بچي، لو ونه لګي. دا بس ظاهر کې یو شی روان کړی دی، خو دننه شعور نه لري چې اصل مقصد په دې کې څه دی. لوکاټ ډېره ښکلې میوه ده، د لو علاج د الله پیدا کړی دی، لیکن مونږه د جهالت د وجې پورې خان چې دا میوه نه ده، خواصې موسم یې مونده دی، موسم یې نه دی مونده، دا والله الله ورکړی. په نادانۍ کې مونږ کم کفري الفاظ وایو. دا میوې هره میوه کې ځان له حکمت یې. استاد محترم به مونږ ته ویل سوچ وکړئ چې الله مونږ له ګرمۍ کې داسې میوې راکړي چې ډېره سخته ګرمي، لکه عام د ګرمۍ میوه ده، نو یخ یې ولې نه پیدا کړو. جمی کې مونږ له پیدا کوي یخې لکه مالټې سنګدرې. د حکمت دا دی چې په ګرمۍ کې زمونږ باطن یخي، خېټه یخی، نو ځکه الله رب العزت د هغې علاج په ګرمۍ کوي. لوکاټ کې هم دغه چل دی. او په سړځای کې زمونږ ظاهر خو یخ دی، خو خېټه هغه ایک نمبر ګرمه. نو ځکه یې مونږ له مالټه څنګه پیدا کړی. په دې څوک ملحد نه پوهېږي، په دې هغه حکیمان پوهېږي چې هغې قرآن او حدیث ویلي. الله خپلو بندګانو له چې کوم شی پیدا کوي هغه ټیک ټاکي، ډېرې جهالت د وجې د هغې په استعمال نه پوهېږي. خو دا د الله حکمتونه دي دې میوو کې. څلورم د دې معنی ده مال او دولت. سورۃ الکهف کې 4 آیت کې وکان له ثمر د باغ ذکر کوي، پای کې میوې ذکر کړي، بیا یې وکان له ثمر، ثمر معنی پیداوار، دا هغې نور ډېر شی پیداوار و، هغه خرڅو او پای باندې به پیسې ګټلې. لکه ګنې خلک څه له پکاري خوړی شي، دا ګنې سکې شي نه، دې ته پیداوار وایي. ګنې کی پیداوار، دا پیداوار دی. هغې نه ته ګوړه هم جوړولی شي، هغه ګوړې نه ته بیا مختلف څیزونه جوړوي، د خوراک هم او د خرڅولو هم. دغه پیداوار ته قرآن دغلته کې ثمر وایي. وکان له ثمر، او هغې باغ کې عجیب و غریب پیداوارونه نور هم. دا څلور معنی
रे वजूहुल कुरान की लिखली दी हयरी सफ़ा 137 की।